خيبر درجة ريجم كابل درجة ريجم خيبر درجة ريجم كابل درجة ريجم اسمان دكن بچايم سو سو زل درجة ريجم مرگايا ملامت بسي دا زور خبره ندا مرگايا ملامت بسي دا زور خبره ندا سي وقت دا وصال رالي بيا بخبل درجة ريجم قدر من وطن والو سنگ سي تاست معلومه دا چه دا لر بر افغان او دا خوار و محکوم کومونو د زړه سر قدرمن عثمان لالا د ورپیش ناروغۍ له وجې څخه په آغا خان هسپتال کې داخل دی. د کام ډاکټران خپل وس کوي چې د ګران لالا پوره پوره درملن کوي، خو دلته له دوا سره سره و ګران لالا سمت دعا هم ډیر ضرورت لري. زه له هر پښتانه ځکه زه له هر پښتانه ورور خور مور له لویو کوچني څخه دا په دواړو لاسو خواست کوم چې د عثمان لالا د روغ صحت لپاره د لوی څښتن په دربار کې دعا نفل او خیرات وکړي، ولې چې دا وخت و ګران لالا ته له دوا سره سره زموږ د دعا هم ډېر اړتیا ده. په ډېره درناوی او پښتنه مینه ستاسو خور فروا فروز.